na gore la country rauda sidu drone your so short us share ko ang saru sai dekho asram der mazdar ilaqi di aw pa bike paninan ragali Nagore Sherkov de sa tiri de abșar la bără sidi. Nagore de ubăra gălidi, a găgăr kira uite. A bea ce din bă de abșar gherun, eu sunt șar pe sa Sherkov ce din afa sidi, a da ubăra cam zine razi, runul play care چړې څوک نه راغلي ضرور راشي او دې زی ته هر تړې راتلی شي دا نشته چې سپا بندي ده او لکه هر تړې دې ته بي ویزټ کولې شي دا چې درګې ته راشي چا نم ته پوسو کې ملا کنټری نو تقریبا د درګې د مین روډ نه چې دې د پاټک نه لدین وتا نیمه ګنټه 35 منټ سفر دی او هغه چې نو خبر زبردست روډ لا شینکې دې زګی ده ډیر زیات ښکلا ده که څوک نه راغلي انجای لپاره راشه ویزټ وکړي او زیات تر د جمعې پوز باندې خلک او نن د جمعې ورځ نه ده نو داسې څوک نشته د جمعې پوز باندې دې نه برم یو ښکلی ابشار دی او ډیر شینکې ښکلی مزدار ماحول او ښه مزدار روډ دی دا درګې د پاټک نه تقریبا په چند فاصله کې دی 20-30 منټ کې ورته ښه مزدار په بایک باندې کړه څوک راځي خو ته په خپله په بایک رالو ولې چې نږدې ځای دی نو په دې باندې درګې د پاټک نه ورته 20-25 منټ کې ښه ایزي پونچ کېدی شي. بلال پهلا ځل لالی کا پهلا ځل لالی